زمونږ په دې ملک کې امن و امان نشتی او غربت هم دی. امن و امان هم نشته او غربت هم دی. دا دوه غټې مسلې دي زمونږ د ملکونو، که هغه ته پاکستان وی که هغه افغانستان وی، خو هلته دا دوه مسلې ډېرې غټې مسلې دي. یو امن مسله د امن کمی دی او دویمه غربت ډېر دی. د هغې څه وجه ده؟ دا وجه ته زه بیان کوم. هغه وجه دا ده چې هلته د الله بندګي خالص نه کېږي. هلته د بابا هم برخه ده د الله سره، هلته د پیر هم برخه ده، هلته د قبر والا هم برخه ده، هلته دربار هم دی، هلته درګاه هم ده، هلته تعویض هم دی، هلته کوډ هم دي، هلته منتر هم دي، هلته غلطې عقیدې دي. د سترګې رپېدو سره هم عقیده جوړه شوې ده. وایي چې ښی سترګه دې رپېږي نو څه ښه کار کېدو والا دی، چې ګسه سترګه دې رپېږي بد کار کېدو والا دی، او که سپي وغپل نو څه چل کېدو والا دی، که کارغه اواز واوري څه چل کېدو والا دی. داسې عقیدې دي. دا کومه عقیده ده چې تا تړلې ده د کارغه او د سپي سره؟ خپله عقیده ساتي په الله باندې مضبوطه. الله په قرآن کې دا طریقه بیان کړې ده. وایي که څوک امن غواړي نو دی به څه کوي؟ الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم. هغه خلک چې په الله باندې ایمان راوړي او توحید عقیده مضبوطه او په دې عقیده کې شرک نه وي، أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. نو د دې خلکو دپاره به امن په دنیا کې او په آخرت کې. دغه وجه چې زموږ په ملکونو کې او زموږ په معاشرو کې د امن کمی دی. موږ د توحید عقیده صحیح نه ده پېژندلې او نن په ځان کې صحیح راوستې او د هغې سره سره د پیغمبر تابعداري، ښه مضبوطه تابعداري به کوئ او د چا د ملامتیا نه به یېرېږئ نه چې خلک به څه وایي. والله که دا خلک دې پرېږدي، دا خلک به دې لیونۍ کړي، په یو کې دې هم نه پرېږدي. او ځکه دا خبره مشهوره خبره یاده ساتئ، وایي که څوک ټول مخلوق راضي کول غواړي دا کمقل دی په دماغو کې ډش شوی دی. کېدی نه شي چې ټول مخلوق دې تا نه راضي شي، خو ته محنت دا کوه چې څوک راضي کړي. الله راضي کړه. د دې غم رواله چې الله به راضي کړي ناراضه به دا پرېږده، خلک به راضي او که نه به یې راضي. دا خلک د قیامت پر ورځ ستا په کار نه راځي. ګورې دا نږدې پلار دې په کار نه راځي، دا رور دې په کار نه راځي، دا بچي دې په کار نه راځي. تا له منډه د ملک او د قام او د ټول هر څه غم راغستی دی چې دا ټول راضي کړم. دا نه راضي کېږي تا نه ټول، او که راضي شي هم څه فایده نه شي درکولی. الله د قیامت مبارک کې وایي يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. د قیامت ورځ هغه ورځ ده چې یو سړی به تښتي د خپلې ښځې نه، د خپل زوی نه، د خپل ورور نه، د خپل مور او پلار نه. کوم چې نږدې خلک تا ته دي هغه به تا نه تښتي، ته به د هغوی نه تښتي. څوک چاله څه فایده نه شي درکولی. نو چې دا خلک تاله په آخرت کې فایده نه شي درکولی، ته په دنیا کې د دوی دپاره ولې د پیغمبر طریقه پرېږدې؟ ته ولې د دوی دپاره چې هغه صحیح اسلام او توحید او سنت پرېږدې؟